ته ووایم چې چا اعلان کړی چې نظام کې به بدلون راځي چا اعلان کړی چې نظام کې به بدلون راځي هغه ښاغلی دی زما د زوی جواب ورکړي ورله دې داسې یو نصاب او یو کتاب ورکړي لکه د خان بچی چې کور نه پتلون کړی راځي یا چې ډاکټر جوړ شي او یا چېرته ښاغلی راځي زما بچی به ما نه خامخا غوښتنه کوي چې ماله داسې بسته واخله ماله داسې بوټان زه بې جوابه شم څنګه ورته دروغ ووایم خو درله اخلم او دا به درله هم واخلم زه خو پنډي یم په پړې مزدوري ګټم په ډېره ګرانه باندې خپل کور له روزي ګټم په داسې حال کې به زما زوی نه ډاکټر جوړ شي په داسې حال کې به زما زوی نه افسر جوړ شي زه هم د دې ځمکې یو برخه یم انسان یادېږم نو بیا دا فرق ولې دی زه دې ولې اور کې سوځم د دوزخي بچی به تل د دوزخي بچی وي بس د پنډي بچی همیش به د پنډي بچی وي بس هغه تل غریب سړی د جواري بچی وي خو د وخت څپېړې که هر څو مې غېږ کې ونغښتلې خپلې نیستۍ لکه مې سر او سڼه ډېره وکړه بدو حالاتو نو به داسې بېوسۍ تېرولم لکه چې څرنګې غنم د جرندې پل نه وځي ضرورتونه هم بې ځایه رانه جبې وکړه چې چومړو ونه خورم لپې لپې خاورې وخورم چې د معذورې لور ارمان رانه نیمګړی نه شي د خپل ویرجن داستان دا لنډه قصه چاته وکړم چې یو ورځ خپله معذوره لور مې ښار ته بوتله د دم د رودو او ساختونو نه واپس چې راتلو هغې زما د لاس له ستوڼی ما نه کلک ونیو لور مې اصرار وکړو بیا د دمګرې نه چې څو قدمه مخکې رالو لور مې اصرار وکړو چې بابا ما له پکوړې واخله ما پې ځان غلی کړو د ډېرې تنګدستۍ و د وجې خو هغه لوږې ونیولې بیا یې ضد وکړو ویلې بابا ما له پکوړې واخله ما پې زړه کلک کړو که څو مې ورته بانې جوړې کړې خو د خپل ضد نه غړېده ما پې زړه کلک کړو که هر څو مې ورته بانې جوړې کړې خو د خپل ضد نه غړېده بیا په سلګو شوه راته ویلې بابا ما له پکوړې واخله هغې په سپورو شونډو باندې ډېر وویل هغې به شاته کتل او ما به مخکې راښکا د غریبۍ مېرمنه واخله مې د نیستۍ مېرمنه سړی به خپل بچي ته وجاړي په سرو سترګو خو چې د خوراک هوټل به راغلو ما به لوک پخې کړه او سمدستي ورته په مخ باندې څادر واچوو ولې په هر دوکان کې سیخ کباب او چرګان خوړل د بېوسۍ سپي په ما پسې په ټوله لار غپېدو او بدې ورځې راته لاره چلته نه پرېښوله دې ته تا نظم مې صحیح نه یاد کړی زوړ به ووایم صحیح ده چې زه یم مزدور زما ځواني خو مزدورو چې زه یم مزدور زما ځواني خو مزدورو خوړی زما بېدسته زندګي و خو بچو وخوړه پلار مې مزدور و زه مزدور یم زما زوی هم مزدور داسې پیړۍ په پیړۍ شوی موږ نه کم یو کس و چې د دوی یو ضرورت ته کې ترسره نه شو د غربت بوج چېرته راتلو زموږ په سره دې غریبۍ نه اوس بچي خرڅ کړم که ځان خرڅ کړم خپلو بچو له کم اندام په کم انسان خرڅ کړم لا په اونۍ ستړې د منې وي چې بیا پاسم لا مې د خوب سترګه ترخه نه وي چې بیا پاسمه سهار وختي زه بیا د ښار طرف ته لاړو نیسم د پل مزدور یم په پل کې انتظار ونیسم چې موټر ودرېږي نو زر ورله ورمنډه که مې ورته سیب وکړم لاس ورته په ټنډه که مې ورته وایم کار له مې بوځې ما زه هر یو کار کولی شم زه د خپل کار نه علاوه تا له بېګار کولی شم داسې تمام ورځ چې تېره ستړی کور ته راشم چې بچي خوار وینم ګوی لکه ګور ته راشم په تمام کال کې په مونږ یو ورځ د مانځلو راځي بیا تمام کال په مونږ غم د غمزکلو راځي مونږ مزدورکاره خوشحالي هم په تېرو کې تېرو مونږ مزدورکاره خو اختر هم په تېرو کې تېرو خو داسې مې یاد چې پخوا زه چې لا ماشوم مې په هېڅ نه پوهېدم نه مې د پوزې پاکول زده کړي نه مې پکتوک سم اغوستل زده کړي وې د پلار نه پاتې شوم ډېر وړوکی د پلار نه پاتې شوم ډېر وړوکی مور به مې هره ورځ وړو پنډوکۍ په تمام کلي کې جامې خرڅولې په چا به سپینې په چا سرې خرڅولې چې مزدوري به یې وکړه ښه به م خوړی چې نه به نو بیا سړه به م خوړی هغه ماښام ستړي ما ته به و ډانګې په لاس غوټه یې شاته به ترېنه پنسۍ به لار کې سپو خوړلې شونډې به یې وچې اسویلو خوړلې چې د ښه او بد په پوهېدو شو مزه د سکول د تلو او د راتلو شو مزه یعنې کتابونو له پیسې نه وې زما بستنه و جامې نه وې ما مور ته چغې او سورې کړلې منډې به ما تر دروازې کړلې مور به په منډه را ایسار کړم او د سکول وړو ته به یې خوار کړم یو داسې وخت چې زه پاس شوم زه ور داخل په بلې کلاس شوم بیا کتابونو له پیسې نه وي هم قلمونو له پیسې نه وي نو مالت ته مور مې قرض او دار له لاړی د کلي هر خان هر خوار له لاړی چا پیسې وګله کې ستومانه راغلی لکه ګلۍ کې اسمانه راغلی کوټې ته لاړه صحیح په پټه راوړو پټ ته پلو لاندې غوټه یو لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې بسته یې راوړه قلمونه لاس ما ورته ویلې مورې
ای مورې تا څه شی وړو دا قلمونه دي لکه مېږه وړو دا کتابونه دي لکه مېږه وړو نو خبرې چې ویلې ما سړه روټۍ خرڅه کړه ما ستا روزي په یوټۍ خرڅه کړه ای اسمان ته یو کتل بیا وګڼې د شپو په ژړا خدای خبر څه ګڼې ده خو بس دومره مې واورېدل چې ویلې یې ای خالقه ای د قدرتونو د جهان مالکه هغه روټۍ دې هم سړه رانه کړه خېټه دې هم چرې مړه رانه کړه ای د موږ سلګۍ مې لا غوږونو کې د موږ سلګۍ مې لا غوږونو کې دي د موږ ښېګۍ مې لا غوږونو کې دی زما په سر هغه روټۍ یاد وکړه د موږ هغه سلګۍ یاد وکړه د موږ هغه سلګۍ یاد